والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، لبيغمبر صلى الله عليه وسلم مبارك سيرة بيان دو أو باغ سيرتك واقعات أحد داغ جنگ او داغ غزا چې هغه د احد غر په خوا کې پېښه شوې وه، ځکه دغه جنگ ته او دغه غزا ته غزوة احد ویل کېږي. احد غر معروف غر دی په مدینه کې، او د هغې په خوا کې دا تاریخي واقعه را پېښه شوې وه. ټول تفصیل بیان شوی و د دې واقعې سبب سو. لښکرې د مؤمنانو لښکر په څومره طاقت کې و، څومره نفری ورسره وه، او دغه شان د کافرانو لښکر څه حالاتو کې و. بیا د دوی مقابله د یو بل سره، بیا ایماني داستان او واقعات د صحابه کرامو هغه قربانیانی او سخترین حالات د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په ژوند کې راتله، دې ټولو مسلو تفصیل بیان شوی و. بیا په آخرني درس کې دا خبره بیان شوی وه چې مسلمانانو د آخري وخته پورې دفاع کړې ده، او د آخري وخته پورې د هغوی هغه جذبه هغه نه وه کمه شوې. په دغه منځ کې ابی بن خلف مردار کړی شو، بیا مشرکانو د مشرکانو زنانو مثله وکړه، د مسلمانانو چې کوم شهیدانو د هغوی د جسمونو نه پوزې او غوږونه دی پرې کړو او خېټې ولو وسیرلې. دغه شان دا خبره پکې بیان شوې وه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د احد غر ته څنګه ورسېدو او په څه طریقه باندې د هغه د زخمونو پټۍ شوې وه. بیا په هغه وخت کې ابوسفیان راغی، د ابوسفیان او د مؤمنانو په منځ کې خبرې اترې شوې وې. د هغې نه بعد بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم کسان ولیږل چې تاسو لاړ شئ ولټوئ شهیدان او زخمیان. نو په هغه وخت کې هم ناشنا حالات مؤمنانو لیدلي وو چې هغه تاریخ لیکلي دي او هغه تاریخ یاد کړي دي، هغه ټول حالات او هغه بحمد الله موږ ته رسېدلي دي. او دا داسې حالات دي او داسې واقعات دي که تاریخ یې یېرئ نو نشي یېرولی، د همیشه دپاره پاتې شوي دي دغه حالات دي. او کله چې یو مؤمن الله ته نږدې او د الله دپاره محنت کوي او کوشش کوي، نو الله د ده ذکر پاتې کوي په وروستنو خلکو کې. لکه الله سبحانه وتعالی په سورة الصافات کې د پیغمبرانو تذکره کړې ده، نوح علیه السلام، ابراهیم علیه السلام، موسی علیه السلام، هارون علیه السلام او الیاس او داسې نور. هغه ټولو باره کې الله دا ویلي دي، ما په وروستنو کې د هغوی ذکر پاتې کړی دی. ته د الله رحم دی چې د یو انسان تذکره هغه په وروستنو خلکو کې پاتې شي، خو هغه تذکره چې تذکره د خیر وي. تذکره په دوه قسمه، بعض هغه د الله دشمنان دي، دا به هم د الله عذاب دی چې د مرګ نه بعد هم د هغه د بدو کارونو تذکره کېږي، هلته په هغه باندې عذاب ډېریږي. او د مؤمنانو تذکره هغه د مرګ نه بعد هم کېږي. نو داسې څه کار په کار دی چې د مرګ نه بعد تا خلک یاد کړي، داسې دینداري په کار ده. او ځوان هغه ځوان دی چې، او سړی هغه سړی دی چې مړ شي او بیا هم په دې خلکو کې ژوندی، او په هغه ژوندي باندې به څه وکړي چې خلکو منځ کې ګرځي را ګرځي خو مړ دی. څوک یې تذکره نه کوي، نه څوک په څه کې حسابوي او نه څوک یادوي. نو صحابه کرامو چې کمې قربانیانې ورکړي دي، نو هغه تاریخ نشي هېرولی، ناشنا واقعات. د هغې نه بعد بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم امر وکړو چې د شهیدان را جمع کوي او خښې کوي، د شهیدان را جمع کوي او خښې کوي. نو صحابه کرامو هغه شهیدان را جمع کړو کوم چې په دې جنگ کې شهیدان شوي. دې کې یوه اهمه مسله
تاسو به زمانه دا مسله اورېدلي چې یو سړی د الله په لار کې مړ شي نو پخه خبره څوک نشي کولی چې دا شهید دی، بلکې موږ داسې وایو چې دا انشاء الله شهید دی، یا که الله وغواړي شهید دی، یا امید دی چې شهید وي، او یا پلانې مړ شوی د الله دې شهید وګرځي، داسې قسمه خبره وکړي. وجدا چې له شهادت د جنت گواهی ده، او د جنت گواهی موږ د هغه چا باره کې ورکولی شو چې موږ ته یقیني پته یو یقیني خو موږ ته پته نشي چې یو سړی مړ شو دی چرته لاړ. نو بیا دلته موږ څنګه وایو شهیدان؟ پیغمبر صلی الله علیه وسلم شتي گواهی ورکوي دا شهیدان دي، او دویم الله دې صحابه کرامو ټولو مبارک ویلي دي رضی الله عنهم وردوا عن الله، د هغوی نه راضي دی او دوی د الله نه راضي وو، ځکه موږ داسې وایو یقیني دا شهیدان. نو دا شهیدان را جمع کړی شو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خوا ته، او هغه پسې ورغی. نو په هغه ټینګ کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره وکړه، وی انا شهید علی هؤلاء، زه به د قیامت په ورځ ګواهي ورکوم په دې خلکو باندې، د دوی دپاره به زه ګواهي د قیامت په ورځ ورکوم چې یا الله زه پرې ګواهی یم چې دا ستا د دین دپاره وژلی شوی دی. بیا دا وی انه ما من جریح یجرح فی الله، هر کله چې یو کس یو زخمی یو شهید د الله په لار کې شهید شي او د الله په لار کې زخمی شي، الا والله یبعثه یوم القیامه، الله به د قیامت په ورځ راپاسي او د دې زخم نه به هغه شان تازه وینه ځي، اللون لون الدم والريح ريح المسك، وینه به هغه رنګ کې تکه سره وینه به ترې رواني، خوشبو به ترې مسکو رواني. بیا بعضو کسانو دا چل وکړو چې بعضو صحابه کرامو چې خپل خپلوان یې راواخیستو مدینې طرف ته روان شو، د مدینې او د احد په منځ کې فاصله ډېره لږه ده، او په هغه وخت کې ډېره وه چې د سورلۍ داسې انتظامات نه وو لکه څنګه چې اوس دي. اوس سړی په پنځه منټه کې د حرم نه حرم نبوي نه دغه ته رسي، مسجد نبوي نه د احد ته رسي. خو دا فایده ده ساتي، ګوره ډېره همه فایده ده زموږ د پښتنو لپاره. بعضو صحابه کرامو خپل خپلوان راوستو مدینه کې به خښ کړو، پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته خبر ورسېدو چې بعضو خپل مړي راغستي دي وړي. نو رسول صلی الله علیه وسلم امر وکړو چې خپل مړي واپس راوړي او همدلته به یې خښوئ، غسل به ولنه ورکوئ، او په دغه خپلو کپړو کې صرف دا چې زغره یا بل څه داسې سامانی د جنګ هغه به ترې لرې کوي، نور به دغه شان خښوئ. دلته فایده اهمه، مړی بې ضرورته د یو ځای نه بل ځای ته وړه د صحیح کار نه دی. یعنې دا وګورئ، احد او د مسجد نبوي منځ کې څومره فاصله ده؟ هیڅ فاصله نه ده. خو پیغمبر صلی الله علیه وسلم امر وکوئ دا مړی واپس کوي، دا به دلته خښېږي، په کوم ځای کې چې مړی دي هلته به خښېږي. او تاسو چې لاړ شئ د احد خوا ته، احد غرله، هلته قبرونه لیدلي دي صحابه کرامو که نه؟ هلته د شهیدانو د قبرونه دومره نږدې ځي کې دوی هلته خښ کړی شوي. دا طریقه د شرعي او اسلامي چې په کوم ځای کې یو سړی مړ شو هلته به یې خښی، او دا غلط کار دی، خصوصا زموږ د دې خلکو چې مړی دلته په سعودي عرب کې وشي نو هغه دوی روان کړی دا جی رسو خپل ملک ته، وجه سره چې ملک ته رسې هلته وایي چې دغه نه مطمئن کی، نو چې دی ویني مطمئن به شي او غم دې ولا خطا زکو نقصاناتو ته ګوره. ټول نه غټ نقصان خو یې دا وکړو چې دا طریقه ستا شرعي طریقه نه ده. دویم دې غلط کار دا وکړو چې یو پر غمو ختم شوی او تا بیا راتازه کړو. نو دریم کار غلط د مسلمانانو په ملکونو باندې بدګماني، یو ډېر مسلمانانو ملک نه یاره چې دلته مړ لوي دلته یې خښ کړه کنه. دلته یو سړی مړ شو، پاکستان کې مړ شو، افغانستان کې مړ شو، په بل ملک کې مړ شو، اسلامي ملک کې، هیڅ ضرورت نشته چې ته بل ملک ته وړې، هیڅ ضرورت ورته نشته، دغه ځای کې یې خښ کړه بس خط نه ځي. وي دعاګانې او بل د قبر له څوک ځي، دعا د هر ځای نه رسي، دعا د هر ځای نه رسي. زه درته دا یقیني خبره کوم، ګماني نه، د دې لپاره څوک دعاګانې هم نه غواړي، خاصې دغه رسم و رواج دی، هیڅوک ورته دعاګانې نه غواړي. خو دا پښتو ده او دا رواج دی چې خلک به وایي چې دومره بغیرته چې خپل مړی هم رانه وړو، صرف دا خبره ده، دا حقیقت. نور دې سره غم نشته چې دعاګانې، د دې سره څه کار دعاګانې ولا غواړو؟
اصله دا سوچ نشته چې دا سوچ نه لري کړی چې زموږ د مړ به جنت ته تللی که جهنم ته به تللی. دا غریب وګوره سهل دا تذکره څوک کوي نه خو دا تذکره کوي. چیری ته به کله وړی جی ټکټ مو لاغستی دی که نه دی او په څو دی ټکټ او څنګه حالات؟ بل نقصان مړي ته تکلیف دی. حدیث کې دا راځي رسول صلی الله علیه وسلم وایي چې کله ستاسو مړی وشي نو تادی وکوي د ده په لامبولو کې په کفن کې په خښولو کې. ولې؟ وایي که دی چېرته نیک عملی نو تاسو یو خیر ته مخکې کوئ جنت ته مخکې کوي پرې چیزی. او که دا چېرته یو شری انسان یو شری نو بیا خو دا شر د اوګو نه کم کوي چې دا انسانان هم دمه شي او دا ځمکه هم دمه شي او دا ملک هم دمه شي. او تا مړی راوړی دی او یخ ودرېدی دلته هغه درې ورځې هفته دوه هفتې د هغې نه د واورې یو چم جوړ شي او بیا روان کړی هغه تک شین شوی یا تک زیړ شوی یا تک تور شوی په بد حل هغه دی روان کړي هلته یې وړي په تابوت کې اچولی نو هلته خو ښکاره کولی هم نه شي خو صرف بس کور ته وردننه کې چغې چغارې ووهلی شي رسم و رواج پوره شي بیا راوباسي واپس قبر ته. صرف رسم و رواج بس صرف رسم و رواج دی. او ما پخپله زه یو ملګری وفات شوی نو په هغه پسې موږ دغه ځای ته ورغلي وو دلته چې د شمیسي کې دا کم د مړو د تلاجه ده هغې ته دننه ورننوتو نو په دې هر دغه باندې چې دراز په شکل کې جوړ کړي دننه پکې دا مړی پروت وي نو په دې هر دغه باندې له پاسه دا مړي نوم تاریخ هر څه لیکلی دا د کم ځای دی د کم ځای نه یو پکې پروت و او پاکستاني اته میاشتې شي داسې کې پروت دی اته میاشتې نو ویده څه ده ویده په دې چې ده پسې څه کیس دی کیس ختمیږي نه او خپلوان یې وایي چې موږ یې وړو ته دی اته میاشتې بعد وړي ته به دې څه کوې د اته میاشتې خو پروت ده په دې چې اوس به یې ګوره وړی که نه به یې وړی خو اوس هم د دې قیسې ما ته ښکاري دوه درې کاله کېږي نو څه ضرورت شو دې ته ځان ښیي بس سې چې سبا له زه خلکو ته ووایم چې ما خپل مړی ګوری راوړی دی ما خپل مړی رارسولی دی صرف دې دپاره نو که د مړي سره غم وي وزیر کوز کې دی خاورو ته کنه او کله چې دا مړی په خاورو کې کیښودی شي کنه د دې سره غم هم ختم شي د دې سره غم ختمیږي ګورئ غم اله ډېرې چې کله مړی بهر پروت وي انسان سوچي فکر یې پلانې هغه داسې شو ادا شو نو غم نه زړېږي خو چې کله ته په خاورو کې کېدې نو دا مړی هم دمه شي په دې چې هغه خپل ځای ته لاړ شي د دغه دغه نه دمه شو چې پلاني ځای کې دومره ورځې پروت ته پلاني ځای کې اوس دنه د هغه حساب کتاب بیا د الله سره دی چا بیا دمه کیږي او که نه خو دومره دی چې خپل ځای ته واپس لاړ دغه د ده کور دی دغه اصلیت دی او دغه ځای دی د د خاورو نه پیدا دی دغه د خاورو طرف ته به زور کوي که ستا یو مړی وشي ته په ډېر مهینې که نه ځان سره یې وساته پنځوس کاله ځان سره په کور کې وساته خو بیا به هم چېرته کوځې بیا به دې خاورو ته کوځې او که ته یې نه کوځې دی په خپله خاورې کېږي اب لازم خپل ځای ته واپس شي د ظلم دی د مړو سره کله مړی وشي هغه دې یخو دی دومره ورځې بلکې دا طریقه هم ناروا ده زموږ په دې ملکونو علاقو کې چې کی یعنی مړی وشي اوس مثال ماښام وشو یا مازدیګر یو سړی مړ شو دا مړی بیا سبا بجې ماسپښین د ده جنازه کوو یا لس بجې به د ده جنازه کوو خو لسو بجو پورې به دی په کم ځای کې لسو بجو پورې به دی په کور کې دننه پروت وي کیږي به څه کیږي به دا چې د شریعت خلاف کارونه به کیږي یو خو به هغه زنانه راځي دته به ګوري چې د ده سره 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 شته نشتي دویمه ښځې غریبې زړه یې وچاودو لکه چې د خاونو ته مړ پروت دی هغه یې ګوري بچي غریبانان یې کټ نه راتاو شوي دي مور بوډۍ ورته ناسته ده هغه ورته چغې وایي پلار غریب ورته ناسته ورته چغې وایي ځوانان بار ناست دي جي بس موږ وایي چې دننه پروت دي دا خلک لږ دغه شي سبا به بیا خښ کوو لږ په دې مړي هم زړه سېزي او په دې خلکو هم زړه سېزي دا کوم چې د مړي خپل خپلوان دي که نه په دوی باندې هم زړه سېزي که ګوري او نظر دي وګوري به بیا راوباسي زه خو له دې ملک کې کله پردی ملک کې نو پردي ملک کې له دی چې حکومت ته پوس کوي د ده سره څه و څه نه و کاغذ ماغذ ګوري د ده اقامه د ده شناختي کارډ څه ته زه یم چې دا خوش قسمته سړی چې په خپل ملک کې مړ شي په دې کې څه اسانتیا د خپل ملک کې مړ شو یعنی مازدیګر مړ شو مازدیګر مړ شو ماښام منځ کې جنازه ده ماښام منځ کې جنازه ده په دې یو ګنټه کې دې لمبولی کېږي دله کفن او هر څه څوک یو نظر ګوري روغوري ماښام بس
قبر ته کوس کی سمر خوش قسمت دی دوه زر خپل زیته لاړ واپس او هغه خپلوان مو خوش قسمت دی چې د غوی نه غمې دی او قسمه پټ کو ته سوچو کې چې یو خزر خاون سره سلویخ کاله تیر کی او ظالمه تا ته د خاون د قشم په کټ کې خو دی دی لس مینځلس ګنټې او شل ګنټې او غریب او ته سر ته ناسته ده بوډۍ مور د هغې د زلمی زوی تا ته چې دی یخو دی دی ورته خوا کې او ته سر ته ناسته دی جاړي زړه نه سوځي په دې بوډۍ مور باندې په دې بچو باندې غریبانان ماشومانان د کټ نه چاپېره ناسي او پلار ته اریان اریان ګوري څوک وله په خپل لاس وي څوک وله په سر لاس وي څوک وله په لاس لاس وي او دوی چې مړی دننه پروت دی بس لاس به اوچت کو لاس به کته کو لاس به اوچت کو لاس به کته کو بار دا چل روان دی الله نه یره پکار دی کار غیر شرعي او بیا چې کله یو کار ستا غیر شرعي دی نقصانات به څومره دې ته ګور ها مړی انسان لیټ کولی شي لکه مثال کې یو کس ټلیفونو کې چې بھائی زما یو څو ګنټې لګي در رسم زوی دی پلار دی خاونې دی رور دی یا خور ده زما یو څو ګنټې لګي دی درنه دومره سړی لیټ کوری څه خبره او نه هغه به اوسي به کپیل به شي او هغه به خروج لګوي او هغه به بیا جاز ته خیږي په ټکټ به میلاوېږي که نه به میلاوېږي او بیا به رارسي او بیا چې د ایرپورټ نه کلي ته راځي او دا ټول دا مړی کوم ځای کې پروت دی د کور په منډو یا په غولو کې پروت دی او د ښځو چغې روانې دي او د جاهلیت خبرې او ټولې هغه خبرې چې هغه د شریعت خلاف کېږي زموار دقه مشران دي نارینه دي په دې کور کې دا ټول د دې کارونو زموار دي وایي زموږ مور یې نه مني پلار یې نه مني وایي چې لازم به دا مړی راوړی پوهه که د مور پلار پوهه که د مور پلار زه تاته دا وایم چې کله د سره پیسې په جیب کې پرتې یو 50 زره ریال او پلار درته وایي دا 50 زره ماله ټولې راوړلې لېږي نو به دغسې کې ځان څومره ښه سړی جوړ کړي چې پلار مې نه مني چې کله دنیا مسله راشي بیا د پلار نه مني حالانکه دغسې کې منل پکار دي چې د دین مسله کله راغله او د پلار خبره د دین خلاف وه د مور خبره د دین خلاف وه نو هغوی به پوه کړي سره د قدر احترام او دا به ورته ووایي چې هغه خبره موږ ستاسو نشو منلی کومه چې د دین خلاف ده او که په دې سره خفه شي هېڅ خبره نه که خفه شي نو هېڅ خبره نه خو د دین خو واضح کول غواړي کنه ما تا به شروع کو دا خو داسې نه چې د اسمان نه به یو نوی مخلوق را کوزیږي هغه به شروع کوي ما ته نه پکار ده چې که دا مسله موږ واورېده بس زموږ دا ترتیب شو خپل وصیت هم دا دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم تاسو کې دی یو سړی یو شپه داسې نه تېرېږي چې د وصیت نه یې لیکلی خپل وصیت ته ځان سره تیار لیکلی ساتئ په بټوه کې یا په ستا چې کوم خاص الماری ده یا کور کې یو بیګ دی په هغې کې خپل وصیت همیشه تیار ساته همیشه که چا نه یې لیکلی وی لیکئ وصیت په هغې کې ډېرې خبرې دي وصیت کې دننه یو پکې دا خبره ولیکي چې کوم ځای کې مړ شوم هلته ومیې خښوئ ها عذر شتي یو چې په دغه حال کې روا دي د دوړه چې کله دی د کافرانو په ملک کې مړ شي او هلته سړی په دې خپل مړی باندې یېرېږي چې نه د بې حرمتي کېږي دلته نو بیا یې د مسلمانانو ملک ته وړی شي خو چې د مسلمان په ملک کې مړ شوي نو بیا به هم هلته ښخې وړو ته ضرورت نشتي او دا بس دومره سادګان دي د سعودي عرب نه د توحید د ځمکې نه به یې روان کړی هلته وړي پاکستان ته او افغانستان ته څومره ښکلي مخبرې دي دلته نه پکې شرک شتي نه خرافات شتي نه چغې چغارې شتي روزانه خلک راځي مړي ښخې دعاګانې کوي مخبرې والو ته هلته دی پروت دي څومره ښه ده نه په مقبره کې دننه سپی شتي او نه پکې خر شتي او نه پکې چرسیان او بنګیان شتي او نه څوک وایي چې زمونږ د استاد او د پلاني ده او د هغه ده هېڅ پکې نشتي مړی ښه په ارام پروت دی ته زه دعاګانې ورته کوه چې دومره بې مین یې نو څه کوه دعاګانې ورته کوه د ده په نوم باندې څه د خیر کار وکړه چې ثواب ورته ملوي هلته د څه لپاره وړي رسم او رواج او دا چې قبر وله یو کمره ترې جوړه کړي او بیا له پاسه یو کاڼی ورته ولګېږي د سر سره پلانی شهید زوی د پلانی او پلانی قام او نسب و پلانی تاریخ دی شهید شوی دی یا ایتها النفس المطمئنه ارجعی الی ربک راضیه مرضیه فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی د دې لپاره وړي بیا ګلونه بیا به زنانه سهر ځي مقبرې ته چې فتنه جوړه شي که نه هر یو به ځان سره سورت یاسین ناغستی هلته به روانې دغه زنانه ده کوم چې سورت یاسین لځي په دې کې 90% زنانه داسې دي چې د قرآن یو ټکی ولم نه ورسي دوی څه شي سورت یاسین وایي زه خو دې ته اریان یم
دوی له قران بخبل نه ورسی خدا رسم او رواج پورا کول نو بیا به و مرزی او بیا به سلو اختم مرزی او بیا به پلانی او پلانی رزی نو سیب ده دقیقه پاره وری نو ده دی مسئله وریدون بعد ما گوره دیسی کسانم دیدی چرا مسئله وریدی لده خو عمل بینی شی کولی ده دی مسئله وریدون بعد پا دی من خپل ملگری خپل خپلوان او طول لمخ که بزن پوکا چه کمزی که مسلمان مرشو نو هم حل تا بی خخه الا دا چه کمزی که مرشی ده کافرانو با ملکی مرشی حل تا ده جسم به حرمتی که دو یری نو بی انسان خپل مره اگه ده مسلمانان و ملک تولیشی والله اعلم خواه ما خبر سکوله چه بعضو کسانو خپل مری را غستیو وروی مدینه تا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم امرو کوئینا واپسی راوڑی واپسی راوڑی دا دوینا دا زغری دا جنگ دا سامان دا تیلری که دا قشان بے خخوی او غسل بولا نور کوئی مخ کی مسئلہ تیر شوا چی دوی با دا قیامت پورز دا قشان رپاسی دا دوینا با دا وینا روانی او دا قزخمون بئی لگا سنگ چی حدیث کی رازی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی کلا حج کیو او یو صحابی دا اوخ نراولی دو او بیا اگر اوخ پلته و زخمی کو دایده لسه مرشو و دی حرام پا حالات کیو نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بیاداوی وی دی خخ کی بدقی حرام کی سر بولا نپتوی ولی فا انہو یبعث یوم القیامت ملبیا دی بدقی ہم پرز رپاسی و دا تلبیا بوی لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک نو بدقی باندی مرل بدقی برا پاسی دلتا دی بدی باندی مرل مدقی شام برا پاسی و زکر دیت ساتی پا کم کار چی زوان شوی پا آغا کار با بودا کیگی پا کم کار چی بودا شوی پا آغی با مری او پا کم بانی چی مر شوی دا قیامت پورز با پا غیر پاسی اس تا خپل مرزی دا چی تا کم عمل واری چی قیامت پورز با غیر پاسی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با دو دری کسان دا پا یو یو قبر کی خخول دا دی دا پار چی پا دغا لگ ٹیم کی دمر قبرون کنست دا سوا گرانوا او شهیدان او یا شهیدان او ناممکینه وچی با دغت تیم که او یا قبرونه کنسته نوزه که هلتا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم داوی چی با قبر که دوا دری کسان دا با یو قبر که تاسو خخوالش دا عند الضرور جایز دی چی کل ضرورتی نو بیادی سی کول سدی جایز دی کلی چی با دو کسان یا دری پا قبر که کی خودو نو بیا با پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا تپوس کو ایوهم اکثر اخذا للقرآن فدوك كم يسلط القرآن دير يادو فإذا أشاروا إلى رجل كالجي بغيو يا رسول الله بلاني قدمه في اللحد نبي غمر صلى الله عليه وسلم بغمخ كيكو وده شرف ته ده قرآن ولو ده بارا ودنيا كيم أو باخرت كيم الله سبحانه وتعالى ده دي القرآن ده لسنا عشنا يزت وركي زكا بي غمر صلى الله عليه وسلم بحديث كوي إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين الله ده دي القرآن ده لسنا دير قومون ليزتون وركلي دي هم ده دي قرآن ده لسه چه عمل پینه ده کرن والله دير قومون تبا کرن ده عزت ته ده قرآن والو ده پارا چه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بتا پوسکو وی بدوی که کم یو چی ده آغا قرآن دیر و تیادو دیر بی پویدو یا رسول اللہ پلانه نا آغا بی بقبر کسکو آغا بی مخ کیکو او چه سنگ بی پا لحد که کی خودو نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بداوی انا شهیدون علی بود وكساني خخول يوزي نو عبد الله بن عمرو بن حرام رضي الله عنه بيجري كنا جابر بلار او بلتربتا عمرو بن الجموح رضي الله عنه بيجري قول شهيد پیغمبر صلى الله عليه وسلم امركو الى دوانا يوزي خخ كي نو دوانا بيو قبر كي خخ شويتي عبد الله بن عمرو بن حرام او دويم عمرو بن الجموح رضي الله عنهما پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی دوانا خخ کی یو زیزی چی دوی با دنیا کیم پی یو بل دیر مئینو او دیو بل سر با دیر کینا ستو پاسی دوی دوانا عمر کیم یو بل تنیج دیو نوزکی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا اگر ٹیم امرو کو وی دوانا یو زی خخ کی زیزی چی دوی با دنیا کیم پی یو بل مئینو دیر نجی با خیرت کیم یو زیر پاسی پا جاگا وقت کی یو واقع دار اغلی و چی دا حنزل رضی اللہ عن اپا جیسم پسی اوی گرزی دو چی کم زی کی دیگا نو واقعا ما تاستا مخ که بیان کرده و خسیر بسیر سوطا اشاره کو نو پیوزی که پروتو پیو گوٹ که اوبت سسیده نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ملگرو تووی چی ملائک چی دل غسل ورکی بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سلو اهلهو
ما شأنه هو ده كورونا تبوس كي ده سقي سر ناوي ده خزينة تبوس كون هغي وتوي جي ده چه ده كورنا وتو نو ده جنابت پا حالات كيو او زكا حمد الله رضي الله انتوي لكي غسيل الملائكة ده ده واقعي تفصيل ما مخ كي بيان کرده او بياغ تفصيل نشو كوري وده غتيم كي حمزة رضي الله عنه روليش نو كلا چه پیغمبر صلى الله عليه وسلم خبل ترولي دو حمزة رضي الله عنه او ده ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم رو رو مو رضائی رو رو رضائی رو رو او بل طرف تیسو تریو خپل تریو نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم غم دیر شو او دستر گونے اوخ کی روانی شو پاگا ٹیم کی دا حمزہ رضی اللہ عنہ خور را لصفیہ چیزر خپل رو رو اینم پس حال کی نو رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا غی غزوی تو وی زبیر بن العوام رضی اللہ عنہ وی لخپل امور مرا پریدہ دیخو لا ترى ما بأخيها چه ده حالات وينيني كمو حالاتو كي چه ده رور پروت تز كي چه ده غنق وغونا او پوزي ده تي پريكلي او سترگي تي ويستي وي او خيطة ولشلولي و نوي چه ديسي وينيني ناغي ده خبر واوري ولي ما يا رسول الله ولي ولي تي ما منكيوي ما تا پتر ما تا خلق ويلي چه ده ما ده رور سرسس شوي خود ذالك في الله انو ده خود الله ده پار شوي تي ذلك في الله ده هنا لا نبار شيء فما أرضانا بما كان من ذلك لأحتسبن ولأصبرن يا رسول الله هنا لا نبار شيء لمن برهزيو سبب أن لنا ده الصواب وميت ساتمو صبر بكو عمر صلى الله عليه وسلم بريئين رأى لنو أخبل روري ولده فنظرت إليه فصلت عليه لا نبار دعاني وغختي إنا لله وإنا إليه راجعون وده اخبر روز باره بخانه وغوخته بيا پیغمبر صلى الله عليه وسلم امروكو چه ده خخ كي ده عبدالله بن جحش رضي الله عنه سره عبدالله بن جحش رضي الله عنه ده سي تذكره ترشيوه التي واقع ترشيوه بدي جنكم ده سوال کرو ده اللانا دوائي کرو چه يو تکر انسان سره مخامخ شم واغمي بے ٹکڑی ٹکڑی کی عبداللہ ابن جحش رضی اللہ عنہ او دا عبداللہ ابن جحش دا دا حمزہ رضی اللہ عنہ خوریم دے او دا غرورم دے رضائی روری دے رسول صلی اللہ علیہ وسلم امروکوی دا دوان یوزے خاخ کی عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ وی ما رأینا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باکیا قط اشد من بکائی على حمزہ رضی اللہ عنہ ما چاہتا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا جون کی دوم را پا جلا ندهی دره لگه سوم را جی پاورز بلی خپل تر پسی جلا وضعه فی القبلة قبلی تا یعنی خپل مخی تا کیخو داغو دا قبلی پا منسک ثم وقف علا جنازته بید آغا پا جنازه باندی ودریدو اوی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مخ کی ولالو منگ شاتا ولالو خود دا جلا آوازی منگ شاتا وریدو دوم رسول صلی اللہ علیہ وسلم بلی خپل تر پسی خپو دلتے ہو مسئلہ چی پہ شہید باندے ہو غسل نشتی کفن نشتی ہو جنازہ نشتی دیجی کہ سنگ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جنازہ کی جواب دادے چی اصل او اکثر عمل اگر دادے چی پہ شہید باندے با جنازہ دابا نہیں او کل نا کل پہ شہید باندے جنازہ کو اللہ سے دی دا جہیز دی ذکر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پہ خپل تر باندے جنازه کرده بس سوال داره چه ولی ده شهید ده پاره جنازه نشتی با دی مسئله خمو رسیده چه شهید ده پاره کفن نشتی غسل نشتی ایسا ہو جره شهید ده پاره جنازه ولی نشتی جواب داره چه دی جنازه مطلب ده سفارش کول او شفاعت کول دی مری ده پاره چه اللوی بخا او ده شهید ده تزورت نشتی دیگه چه حدیث کی رازی چه اولنی قطره چی دوینی او بیگی اللہ سبحانه وتعالی دا شہید سکی وی بخی اولنی قطرہ اولنی قطرہ چی دا بدن نرارشی اللہ سبحانه وتعالی دا شہید او بخی نزورت نشتی دیتا چی پا شہید بندی جنازہ وشی خو کچر تا کلنا کل وشوا عادت تی جرول نیدی پا کارمیشا کچر تا کلنا کل وشوا نبیسی دی جائز دی دا دید اللہ سے چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا خپل تر حمزہ بندی جنازہ کر بعض روایتونو که دیسی رازی چه پا
په نورو بعضو شهیدانو باندې هم پیغمبر صلی الله علیه وسلم جنازه کړې د احد په بعضو شهیدانو، نو هغه به یې راوستو چې کوم چا به جنازه کوله بیا به یې اوچت کړو. رسول الله صلی الله علیه وسلم زمانه تره مو اوچتوئ، نو هغه قشان پروت و او چې به چا به جنازه کوله نو هغه به یې ښودو. جنازه چې څومره جنازې شوي دي په هغې کې په ده باندې جنازه هغه شوې ده. دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم محبت و د خپل تره سره ذکر به شي په روان درس یا روانو درسونو کې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم کله مدینې ته ننوتو د خلکو د جړاګانې واورېده او خفګانونه یې ولیدو په خپلو خپلوانو پسې، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خپله په غم کې و د سترګو نه اوښکې تلل او دی وی حمزه پسې څوک نه ژاړي، یعنی هغه خپل تره ورته رایدېدو هغه ورته مخې ته ولاړو. هغه انسان چې د مرګه پورې هغه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دفاع کړې ده، بلکې د هغه اسلام ته ننوته هغه هم قصه د پیغمبر د دفاع وه. تاسو ته یادې موږ بیان کړی و مکې دور کې چې کله ابو جهل بدې ردې وویلې په پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې، نو دی لاړ ته پوه شته چې ته څنګه زما پر واره پسې خبرې کې. د هغه وخت نه چې ده د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دفاع شروع کړې وه، د دغه وخته پورې چې شهید شو، یو ناشنا انسان، یو زورور انسان، یو طاقتور انسان، یو داسې ایمان لکه غر. او ځکه دته ویل کېږي اسد الله و اسد رسوله صلی الله علیه وسلم، دته ویل کېږي شیر د الله، زمری د الله او زمری د پیغمبر صلی الله علیه وسلم. ناشنا منظرو د شهیدان چې داسې پراته وو، او الله سبحانه وتعالی دغه ټیم کې دی مؤمنانو له صبر ورکوي او د دوی غزونه مضبوطوي. یعنی دا مشکل کار دی چې او یا شهیدان په یو ځای کې راجمع شي او هغه پراته وي، د چا پکې ورور وي، د چا پلار وي، د چا زوی، نو څومره انسان ته هغه صدمه رسي. خو چې کله چې دا کار د الله دپاره وي نو هغه صدمه څه شي هغه کمه شي. لکه څنګه چې دی ځکې د حمزه رضی الله عنه خور راله رسول صلی الله علیه وسلم نه کول، هغې ورته څه ووي، وایي دا خو د الله دپاره وه، نو دا کمه شي د الله دپاره. د الله دپاره هېڅ خبره نه ده. خو که چېرته یو سړی راولګي او ستا ورور اسې مړ کي یا پلار دله مړ کي او د هغه غوږونه دې پرېږي او پوز دې پرېږي، نو څومره غټ مصیبت او صدمه تا ته میلاویږي. بیا به د هغې د بدل سوچ کې او غټه جاخې انسان ته جوړي، ځکه چې د الله دپاره نه و. خو چې کله د الله دپاره وي نو خبره څه شي هغه بیا انسان ته اسانه شي او الله د ده په زړه کې صبر واچي. خباب رضی الله عنه وي وي ناشنا منظرو هغه وي ټیم هغه ولاړو، وي حمزه رضی الله عنه لم یوجد له کفن، کفن نو کله چې د حمزه رضی الله عنه زغره او د غیت لر کړي، نو بیا کپڑے د دې څخه پکاري چې د دې څخه یو پیر تو کې چې د زخمونو د هر څه بي شي راټول شي، ځکه چې هلته خېټه ولا سری کړي دا نور بدنونه لګېدلي دي په غشو باندې، هغه وحشي وشته او نه غشې په خېټه کې دنه تلو نامنه لاندې او شاته تیوته، نو دا زخمونو پټولو لپاره راټولولو لپاره یو کپڑا پکاري چې دی کې ونغاړي. نو یې څه کپڑا نه وه چې پای کې مونږ راټول کړی وای، دام هغه د الله اوچت بندگان دي چې جنتونه یې ګټلي دي، او یو کپڑا نه وه چې دوی پکې کفن شوی وای. ځکه په یو حدیث کې دا راځي، ډېر ناشنا روایت دی، په حدیث کې دا دی وی الله د خپل نیکان بندگان د دې دنیا نه ساتي. الله خپل نیکان بندگان د دې دنیا نه ساتي، وی لکه څنګه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی لکه څنګه چې تاسو یو بیمار د اوبو نه ساتي. سړی بیمار شي که اوبو له مور زخم به دې خراب شي، تا له اوبه ښه نه وي، تا له لمبل ښه نه وي، تا له دانې ښه نه وي، دغه شان الله دا نیکان بندگان د دې دنیا نه ساتي. ولې ځکه چې دنیا دا مینه چې کله زړه ته پرېوته کنه دینداري دړې وړې شو، دا زه لیکل درکومه. و دا څومره اوچت انسانان دي، څومره اوچت انسانان دي، خو کفن نشتی. نو وی به یو صادر میلو شو ملحا، ملحا مطلب یعنی یو صادر میلو شو یکی توری لیکی دیسی شوی، نو کله چې هغه صادر موږ د هغه په سر باندې واچو چې دا بره ایسه وله پټه کړو، نو خپې ښکاره شوی. او چې په خپو موله واچو نو هلته سر ښکاره شو، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته مو وی چې یا رسول الله دې سره څه وکړو؟ نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم سر وله پټ کړي، په خپو وله واښه واچوئ. دغه شان عبدالرحمن بن عوف رضی الله عنه
عبد الرحمن بن عوف ناسو روجيوا او خزي ولا روجمات يراولو مدينه كي بيه نو اغي ودا روجمات كي خودو يا غجلي استر غنوخ كرواني وموت يجي ولي جاري وما تويجي دي نجدي ورزق يعني دو حد خبره كول وقتل مصعب بن عمير مصعب بن عمير ويقول بدغ جنكي شهيد كليشو وهو خير مني وغا زمان غورو او مالي دلو بخبل استرغوي دومر كپڑا نو چې موږ بغه پټ کړې نو بیا سیسه د بدن په کپڑا باندې پټ کړ کمه چې ښکارا او بغه باندې مواخه واچو او به دوي وي ما ته دي ښکاري ګور دي مؤمنانو دغه سوچ همیشه ځان ته د کوتاهۍ په نظر ګوري چې زه کوتاه یم عبد الرحمن بن عوف څوک دی عبد الرحمن بن عوف به دوي وي ما ته دي ښکاري چې الله که څه زمونږ د نیکیانو هغه جزا موږ له په دنیا کې راکوي یو ځکه ژوندي یو د خوراکونه کوو او د دې بچو سره یو او هغه خلک دي چې الله ولا په آخرت کې جزا ورکوي نو دنیا کې ورته څه میلاو نه شو دغه ناشنا منظور په دغه ټیم کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د الله سبحانه وتعالی حمدونه او ثناګانې ووي حالات ډېر داسې وو چې سخ حالات نو داسې نه چې څوک په الله باندې بدګمانه شي نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ثناګانې او حمدونه ووي صحابه کرام را جمع کړو او دی ووي استو حتی اثني علی ربي عز وجل نیغ ودرېږئ په صفونو کې زه د خپل رب حمدونه او ثناګانې ویل غواړمه فصاروا خلفه صفوفا نو ټول پسې شاته ودرېدو په صف کې نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم په هغه ټیم کې ناشنا حمدونه او ثناګانې او دعای ووي دی ووي اللهم لك الحمد كله يلا طول تعرفون استادي اللهم لا قابض لما بسط يلا يشيج تبراخك نسوكي نشرة تنقوله ولا باسط لما قبط أو يلا يشيج ترى تنكي نسوكي نشي براخك وله ولا هادي لمن أضللت يلا تسوك تيق مراهك ناغل سوك هدايتني شور كوله ولا مضل لمن هديت أو يلا تسوك هدايت رواله نسوكي قمراه كوله نش ولا معطي لما منعت يلا جي وشيت تنور كي نسوكي نشي وركوله ولا مانع لما أعطيت أو يشيت سوك لري كي نسوكي نشدي كوله نش ولا مبعد لما قربت أو يلا جي تسوك نشدي كي نسوكي لري كوله نش اللهم ابسط علينا من بركاتك ورحمتك وفضلك ورزقك يلا بمنباني براخ بركتنا من لراك بمنقر جستانا اغه نعمتونه غواړم چې همیشه پاتې کیدونکي دي یعنی د آخرت اغه نعمتونه الذي لا يحول ولا يزول اغه نعمتونه چې نه ختمیږي او نه کمزوري کیږي اللهم اني اسالك العون يوم العيله يلا د اغه ورځ زمونږ مرسته وکړي په کومه ورځ چې به غریبي غریبۍ نه مراد ورځ د غریبۍ نه ورځ د قیامت والامن يوم الخوف يلا په اغه ورځ موږ له امن راکړه کومه چې به د یرې ورځ اللهم إني عائذ بك من شر ما أعطيتنا وشر ما منعتنا بنايوني وبالا بوري هر أغشي ده شرنا چي الله مغل را کرد وكا نيد را کرد بيدوي اللهم حبب إلينا الإيمان يلا زمان ده محبت ده إيمان سر ديرك وزينه في قلوبنا أو يلا ده إيمان زمان بزرونه كي خيستك وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان أو يلا منت جناه وكفر وفسق وفجور منت بدخكارك وجعلنا من الراشدين أو يلا منك آخ خلقك كتشاغوي بني غلا الروانت اللهم توفنا مسلمين يلا منك ديسي جوان منك لراكتي منك ومسلماني كي تيركو وأحينا اللهم توفنا مسلمين يلا منك ديسي مرق راكتي دي إيمان سرم رشو وأحينا مسلمين أو يلا ديسي جوان راكا كجوان ديم ساتيتي دي إسلام بسوري كي جوان تيركو والحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين يلا دا مرقنا بادم دني كانوا خلقوا سلام ملاوكا اللهم قاتل الكفرة يلا كافران تباو برباتك الذين يكذبون رسلك جستا بيغمبران تدروه جنوي ويصدون عن سبيلك أو استاذ نيغلا لنا خلق علي واجعل عليهم رجزك وعذابك يلا بروبا نخبل عذاب راولا اللهم قاتل الكفرة الذين أوتوا الكتاب إله الحق يلا هذا كافران تباو برباتك جتاو دا كتاب وركلي او كتاب باوجود او جي دا قرآن نمني و پیغمبر نمني
إله الحق ويا لازم دا دعاني قبولك أغا إله وأغا معبود شغب حق بانتي دانا أشنا دعاء أو دانا أشنا حمدنا وسناغاني دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم ودغا وقت كلي وكلي تلا شهيدان را جمعكو پیغمبر صلى الله عليه وسلم مدينة واپس را روان شو أو دا سفر مدينة دا واپسي دا دير گران وجه داو چه دا دير خلقو دا ظلون تکلی چه دا غالت بخورو گه پاتي شو أو دا چا پلار التا پاتي شو لکا لکا جابر رضي الله عن دا چا تره لکا حمزة رضي الله عن دا چا رور لکا حمزة أو ديس نور دير رشتي دا چا پلار لکا عمر بن الجموح ازامن واپس را روان أو ديس نور دير رشتي اگر دا خلقو نالتا پاتي شو أو دقی تا دنیا وي دقی تا دنیا وي يوزه كيدل أو بيا جدا كيدل خدا خوش قسمت دي دا خوش قسمت دي زكا چه دا طول بيا دا يو بل سر بجرتونو كي يوزه شوي دي مسألة زمن دا چه كلا من كي سوك جدا شو كنا نو بيدا پتنه لگه چه جدا شو دي با کم طرف لار چه دي با جنت بلار لار أو كلا جهنم بلار لار كلا جهنم بلار تلي أو دا سلي چه کم جدا شو جوان دي دي وزادا پتنه لگه چه دي با سر بجهنم كي يوزه كي كي با جنت كي بكلا جهنم بلار تلي أو دي جنت تلار شي نو یره دا بیلتون اصل دغه دی بیلتون ګوره دا بیلتون نه دی چې یو مړ شو بل ژوند دی دی بیا هم امید شته چې به کوم ځای کې ومیلاو شو په آخرت کې ومیلاو شو خو بیلتون دا بیلتون دی چې یو جنت ته لاړ شي او بل جهنم ته لاړ شي دا بیلتون بیا د همیشه دپاره بیلتون دی چې دا انسانان د یو بل نه جدا شو پیغمبر صلی الله علیه وسلم مدینې ته راغی خو متاسوی چې مدینې ته دا سفر ډیر مشکل سفر ځکه چې دا ولنی جنگ په مؤمنانو باندې د سخره غيوا او دویم د چي اولنی جنگ د چي دومره شهيدان پکې شوي دي او يا شهيدان پیغمبر صلى الله عليه وسلم او د مؤمنانو نال تپاتيكي نو لازم باغوي خپي او لازم باغوي د سفر د غم سره او د سختو سره هغه ترلې شوی سفري رسول الله صلى الله عليه وسلم چې کله شهيدان خخ کړو او عجزي الله تخکاره کړه او حمدونه و سناگانی وی و پس روان شو مدینه تا تاستو اما یعنی پا دقه تیم که چی کم واقعات را غیلی دی انسان و تا حیران شی چی دا سنگ انسانانو چی اللہ دی دین دا خزمت تا پارا پیدا کردو پا کم تیم که چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مدینه تا ننواتو دا وفاداری مثال دی سی نمیلوی گی لکسنگ چی دی صحابه کرامو دی خپل و خپلوانو دقه تیم که ورکړه دا مثال د قربانی مثال بل نشي ملاوي د دې سره څنګه چې دا ده پیغمبر صلی الله علیه وسلم را روان و مدینې ته او دا هغه وخت دا طریقه و چې کله به جنگ ختم شو او خلک به واپس راتلو نو خپل خپلوانو به ورته په دې باډر باندې انتظار کو استقبال به یې کو مور به زوی ته ولاړه وه ورور ته به یو ښځه ولاړه وه پلار ته به یو لور ولاړه وه زوی به پلار ته ولاړو پلار به زوی ته ولاړو یو سړی به رور ته ولاړو او دا ټول دغې شان ولاړو انتظار یې کوه اخبار خو به تلو خو اخبار داسې تلو چې یقیني اخبار خو به داسې نه و ځکه چې هلته منافقان خبیثان کم ځای کې پاتې شي وو خو مدینه کې وو که نه هغوی به ناشنا ناشنا خبرې کولې او د هغوی هر دور کې هر دور کې نن سبا هم د منافقانو دقه کار دی مسلمانان کمزوري کول او د دوی ارادې خرابول او د دوی عزم او طاقت د دشمن په مخ کې کم راښکاره کول دا د منافقانو وسم کار دی چې د مسلمانانو په جامه کې لګیا دي او د دې امت سره دشمني کوي نو هغوی به قسمه قسم حالات بیانول د خپلو خپلوانو زړونو نه و مطمئن چې دا به ګوره صحیح څه به شي وي څه به نه شي چې څنګه پیغمبر صلی الله علیه وسلم ننوتو دا خلکو را منډې کړې نو په لاره کې ورسره دا صحابه کرام چې ننوتو نبي صحابة كرام وسلم وزنانا ملو شو حمنا بنت جحش رضي الله عنها تخور ده چه عبد الله بن جحش رضي الله عنه فنعي إليها أخوها صحابة كرام وطيوي أخي يرور زماغا أخوتي يرور دي شيء فاسترجعت واستغفرت إنا لله وإنا إليه راجعون او بيد اخبر رور ده بار بخانه ووته دي تا ايمان وي دي تا وفا وي
دیتا قربانی وی بیوی زماغا ماما سوکتے حمزه رضی اللہ وی نعی لها خالوها و تاغم شید شیده فاسترجعت واستغفرت انا لله و انا الیه راجعون وی و بیولادی و بخی بید اخبال خوان تپوسکو مصعب ابن عمیر رضی اللہ الله اكبر مصعب ابن عمير خو بيزني كان جندي سره چې شهید شه الله سونه دې پرې کړی وو او بیت سر جدا کړی وو د دغه خزه ده سوچ ته زنانه مامای حمزه او روري عبد الله بن جحش او خاوني مصعب ابن عمير وچته زنانه ده چې دې وچته انسانانو په منځ کې ده او زما خاون مصعب ابن عمير ونعي لها زوجها وتيغو امشي تشيل تمخخ كره فصاحت وولولت شغيكرا او بجراشو رور بعد غيكي دومر ما سري بونه كوني دا ماما وشيل خاون دا ووري فصاحت وولولت رسول الله صلى الله عليه وسلم شكرا ورد رسول الله صلى الله عليه وسلم ان زوج المراه منها لبي مكان ويا سيدي تري خاون ويدا خزي بمخكي وشت مقاوي جديد تر ماما ویلی شو د دومره به په دې سرونو کو د خبرې او نه ضرور دی شهادت خو چې د خاونو ته ویلی شو نو فصاحت او ولولت چې ګل او یا غم شهید شه او یا غم شهید شه به پیغمبر صلی الله علیه وسلم غیر تسلی ورک پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله تسلی ورک او د صحابه کرام مخې ته روان نو د صحابه کرام یو زنانه بانی تیر شو ده بنو دینار خاندان زنانه وا ناغم ولاده وا اخبر رور تا پوسیو گوی زمان رور او توی اغا شهید شده بیو توی زمان پلار بکی تلو اغا وی اغم شهید شده اوی زمان خاون وی اغم شهید شده خو درونه شیدن شوی او درونه شیدن شوی فاسترجعت و استغفرت إنا لله وإنا إليه راجعون والله دي وبخي خوي فما فعل رسول الله بيغمبر كم زي كيدارة توخي أقول خيرا يا أم فلان دبلاني موروي خده خده هو بحمد الله كما تحبين خب خير خريت تسنگ جي تخو خير نانا مطمئن كيدنا روانا شو أروني حتى أنظر إليه ما توخي كم زي كيدي روز خاون نشتي رور نشتي بلار نشتي خمات پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وخای کم زکی لے فأشیر ایلیها صحابہ کرام آغیر روانت ورا لبس چی نجدین اولی دا دستر بیوخ کی او رسول صلی اللہ علیہ وسلم تیوی یا رسول اللہ کل مصیبت بعدک جلل یا رسول اللہ جتاوینام ہر مصیبت میں یہ رشو ہے تمی اولی دا غرور رانے یہ رشو او تمی اولی دا خاون رانے میں یہ رشو او تمی ولی دی ناغ مصیبت را نمیر شو چی پلار می وفات شوی خوچی تب خیر یا رسول تخی اغوی زخیم بلکن دیسی وفاداری تا سمایی که مثالی نمیلوی یه دی وفاداری دی وفا دیتوی وفا دا اللہ دا دین سر دیتوی وفاداری دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر دیتوی قربانی دا قربانی دا او زمان ستا قربانی دا او زمان ستا دین داری دا او یو زمان استاغ بیوفایی ده ده اللہ ده دین سره او زمان استاغ بیوفایی ده کتاب و سنت سره زمان استاغ بیوفایی ده پیغمبر ده تابیداری سره او یو ده زنانه زنانه تم نچه نارینه ده زنانه او زنانه پا چه آباده رور پا پلار خاون او دره ونه نشتی یعنی چه سوچو که زنانه چه دیر زن نازی نو پچای نازی پا پلار پلار پا لور سمر مینی پلار گوری دی زوی سر دور محبت نکی سمر جی دا لور سر کیا دا لور پا دی پلار سمر مینی زا بیاد اغین بعد دا خور چی پچا دیر نازی گی نو پا رور بانی زمان رور دی تپوس بو که رابشی دیسی بو که مال بواقلی ما ببوزی او بید طولو نغت اغا انسان چی دا پیدا طول نزیات نزی اگر خواهن دی اگر دریون دی خیلی سر نیشتی
خو سوچ دا دی هغه درونه مړه دي خو ما فعل رسول الله پیغمبر کوم ځای کې دی وته ښه دی وینه زه یې نه چې ویل دو مطمئنه شو واپس را روانه شو الله ته یې ده ووي الله زمونږ دا شهیدان وي په خپل در کې قبول وګرځې وي او بیا هغه ژوند په دې تمه کې تیر کړو چې دوی به زما لپاره د قیامت پورې سفارش کوي په دغه ټیم کې دغه راله ده د سعد بن معاذ رضی الله عنه مور راله راله خپل زوی ولید سعد بن معاذ خوشاله شو سخت غاله وسره میلاو کړ ښکلي کو سعد بن معاذ رضی الله عنه بیا واپس را روان شو چې را روان شو نو سعد بن معاذ دې اسنه را کوي شوی ده ای پړینې نیولې ده راکاږي مور سره روان پیغمبر صلی الله علیه وسلم را روان ورغه په سمور بوته یا رسول الله امي لازم مور ده رسول صلی الله علیه وسلم مرحبا بها فخير علی ودریدو پیغمبر صلی الله علیه وسلم دغه سره خبرې وکړې دا دغه عجزی و ودریدو خبرې وسره وکړې د درور عمرو بن معاذ رضی الله عنه هغه شهید شو خودی سعد وتنی شو یې چې ضرور ای دوه ابل ضرور دی ورانه رسول صلی الله علیه وسلم ویلو به خبره کو چې رسول صلی الله علیه وسلم ورته رسول زو مور ده او ته په خیر وي کوشو ودرید وسر به تو استغه زوی عمرو بن معاذ رضی الله عنه منل تخخ کړه دی جواب دیدی بوډی او د دې زنانه چې د زړه غوخي هغه د وحود د غرب په خوا کې خخې شوي دي د دې زنانه جواب ساري اما اذ رايتك سالما يا رسول الله چې ته مې روغ ولیدې که نه فقد اشتويت المصيبه دغه مصیبت راته ډېر کم ښکاره شو د دې زوی ده تروغ يا رسول الله بیا وزه روغ هغه ته استاذ وي او زوی خو يا رسول الله دا کوم چې وفات شي پیغمبر صلی الله علیه وسلم پر بیا دعا وغوښتلې په مخ کې ویل الله یو یو بخي الله یو جنت او دا دعاګانې چې دې زړه خسي شي او ته وین شي بیا او رسول صلی الله علیه وسلم یا ام سعد یا د سعد مور ابشری وبشری اهله زیره دل در کوم او تم زیره ورکا اغه کور ولو ته کوم چې کسان شهیدان شي ان قتلاهم ترافقوا في الجنه جميعا اگر طول مڑی با جنتونی کی وسیع زین استی وقد شفعوا فی اهلهم جميعا یا وقد شفعوا فی اهلهم جميعا او دا خپلو خپلوانو سفارشونی کلی تی ناغیوی رضینا یا رسول اللہ او رزیو من با دی رزیو ومن یبکی علیهم بعد هادا دینا بعد بسوک جالی بیوی یا رسول اللہ دا دوی دا پار دعا گانی وغڑا دا کم چی شاعت پاتی شوی دی چی دوی دا زلالک سبرشی رسول صلى الله عليه وسلم دعا وقت اللهم أذهب حزن قلوبهم واجبر مصيبتهم وأحسن الخلف على من خلف رسول صلى الله عليه وسلم دعا قال وقت يا الله دويدا غم دا كم كيا الله دويدا دويدا صبر ورك پیغمبر صلى الله عليه وسلم چې کله مدینه ته راورسېدو نو دا د هفتې ورځ دا کومه ورځ وه د هفتې شپه پیغمبر صلی الله علیه وسلم رانه نوت یعنی د غش په ده د اتوار او ورځ د څه ده د خالی ده رفتی پیغمبر صلی الله علیه وسلم رانه نوت مدینې ته نو کور ته چې څنګه ورنه نوت نو هغه لور خپل لور ته فاطمه رضی الله عنها هغه له خپل توله ورکړه او د دینه د وینه دی وینځوي پاکیکه فوالله لقد صدقني اليوم من خریشتین ملګرتیا د زما کړی دی اتوره یاد واره یعنی خ مرسته کړی دی زما نبی علی بن ابی طالب رضی الله عنه راغی نا غم خپل توره فاطمی له ورکړه چې دا د غیسه دی خاون دی وتی زما د توره وسره وینځي فوالله لقد صدقني اليوم زما دی توره وینن ما سره ډیره وفا وکړه پیغمبر صلی الله علیه وسلم او ته وی لئن كنت صدقت القتال کته خجن کړی دی نو سربتان لكره خجن لقد صدق معك سهل بن حنيف وابو دجان رضي الله عنهم سهل بن حنيف وكل جن كره وابو دجان مخسي جن كره يا الوري لاله دا غوي غتوري دا بلار تورا او دا خاون تورا غي غي وين سلا بدي من دي اتفاق دي دا مؤرخين
چې د مسلمانانو شهیدان هغه اویا کسان او دې کې اکثر هغه د کم خاندان نه و، مهاجرینو کې انصارو کې، انصارو کې، انصارو کې و. پنځه شپېته کسان د انصارو نه شهیدان شوي، پنځه شپېته. بیا دا پنځه شپېته تقسیم دي سړی چې یو څلوېښت د خزرج نه دي او څلېرش کسان د اوس نه دي. دغه کسان دې هغه پیغمبر سره بیه کړې وه په څه باندې؟ چې ستا دفاع به کوو. دغه کسان دي چې بیه کړې وه پیغمبر سره، یا رسول الله، لکه څنګه چې رسول صلی الله علیه وسلم راننوت مدینې ته، تاسو ما هغه تفصیل بیان کړه تیر شوي درسونو کې واوري. نو ثابت بن قیس رضی الله عنه چې پاسېدو خطبه وکړه، یا رسول الله، زمون خو دا لوز دی، ځان به قربانو، ځان به ختمو، مالونه، کورونه، هر څه ستا، الله به راکوي څه. رسول صلی الله علیه وسلم جنت، جنت به درکوي، رضینا، بس به وشو. دغه کسان دي پنځه شپېته کسان دا په هغه بیه کې تللي دي. دا پنځه شپېته کسان د انصارو د هماغه ځوانان دي چې لوز یې کړی و چې یا رسول الله موږ به ختم شو، تا ته څوک څه نه شي ویلی. او دا هماغه کسان دي چې یا رسول الله زمونږ بچی قربان، زمونږ میندې قربانی، زمونږ ښځې قربانی، زمونږ وینه، خو تا ته څوک څه نه شي ویلی یا رسول الله، ته به روغ یې. وشو هم دقه شان، هغوی هلته د وحود سره خوا کې پاتې شو. خو پیغمبر صلی الله علیه وسلم روغ رمټ چېرته راورسېدو؟ مدینې ته راورسېدو. لوز یې پوره کړو. من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه. کوم لوز چې کړو هغه لوز بالکل پوره کړو. او د دقه کسانو نه به تپوس کې د صحابه کرامو نه، که ته د تپوس کول غواړې چې لوز خلک څنګه پوره کوي، نو د پیغمبر د ملګرو نه یې معلومه وه لوز خلک څنګه پوره کوي. لوز خلک څنګه پوره کوي د عمرو بن جموح رضی الله عنه د ګوډ نه تپوس وکړه. لوز خلک څنګه پوره کوي، لوز څنګه پوره کوي، وفا څنګه کوي، د تپوس د عبدالله بن حرام رضی الله عنه چې سره د دې سختو، د دې هر څه، د قرضو، د لونو، هغه ځان خوري کړی د الله دپاره. تپوس د دې چې لوز خلک څنګه پوره کوي د جلبیب رضی الله عنه کوي. تپوس د هغه نه تپوس کوه څنګه خلک وفا کوي د الله سره، او څنګه به وفا کوي د الله د دین سره. د تپوس د هغه نه وکړه، د تپوس د هغه تنکي ځوان نه وکړه، حنظله رضی الله عنه، چې وفا د الله د دین سره خلک څنګه کوي. د هغوی نه تپوس وکړه، د دوی نه به وفاداري زده کوي، د دوی نه به زده کوي چې د دین دپاره قرباني خلک څنګه ورکوي. پنځه شپېته کسان د دغه ځای کې پرېښودې دي او مدینې ته راغلو، او بیا هم ګیر چاپېره د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه ولاړو. بوډۍ مور پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وایي چې ته مې ولیدې، تا څنګه ناشنا قوم. یو ښځه پیغمبر ته وایي، یا رسول الله، ته مې ولیدې، خاوند یې بیللې، پلار ته تللی دی، زوی ته تللی دی، ورور ته تللی، یا رسول الله چې ښه دی، ته ښه یې. دا هغه قوم دی چې الله پیدا کړی سیب د دې لپاره، د دین د خدمت لپاره، دا د دوی زموري وه. ځکه الله سبحانه وتعالی خو د دوی تذکره کړې د قرآن کې ځای په ځای. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة. پیغمبر وی دغه مؤمنانو نظر ازیه. لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والمهاجرين والأنصار. الله إذا دوي توبة ما قبول كلي دوي جنون ما بخلي ده بيغمبر. دي سيالان جل الله تربنا كي خدا بسوق كي كنا ده سوق سوق دي سكي دي سي جل الله إعلانه كي جدي ما بخلي ده خدق يقوم ده چې الله اعلان وکړو دوی په دنیا کې دي پیغمبره دا قوم ما دا ما بخلص. والذین تبوؤوا الدار والایمان من قبلهم. الله د انصارو صفت کوي، وایي دا هغه کسان دي چې دوی د مدینې اوسیدونکي دي، د مهاجرینو نه مخکې دوی هلته دي. ناشنا صفت، ګوره وفادار قوم دی کنه. يحبون من هاجر إليهم. محبت كي داغا چاسر جسوك دا دوی طرف تورش، صرف محبت نكي زاني وتدغل قربانكو.
ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا أو كمهاجرين وتسمي لا يوجد يبز لك تسرس غبار نراسي يعني بينزش بيتا دانسارنا شهيدان شو بينزش بيتا ندري نور نسوشو بينزا يورزي تبوسنا ذكر يا رسول الله زمان دولي بينزش بيتا زي ولی زمانگه پینزش پیتی زینا تا اس تمام واقعی بیان کرده و دا اغا صحابی چی اغا آخری وقتی زن کدن که و پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پسی و کس ولی گو سو کو سعد بن الربیع رضی اللہ عنہ سعد بن الربیع مهاجرینو که انصارو کیو انصارو کیو او سیوی و هو فی آخری رمق آخرنی بس ساگانی وی وطیتی او دیوی زید رضی اللہ عنہ تاوی زید زما قوم ته بده خبر زما ورسه که پتا سو کی یو سړی ژوند دی یو پدی یو سړی کی دوم رسای چی یو سترګې سی پرپیږي او پیغمبر ته چا نقصان ورسونه ګوره د الله په مخ کې سو وزر نشتی ګوره د دې پیغمبر دفاع او دفاع د څومره وفادار قوم ته ولا یجدون فی صدورهم حاجة مما اوت ويؤثرون علی انفسهم ولو کان بهم خصاصه نور لبزن ترجیح ورکه اگر که دوی وگی دوی تگی دوی ستر یس خبر خوچی لنور سی دا دمی داغا ناشنا قوم دی مدینه والا اوسم اغا مدینه که اغا اثرات اغا مین محبت سری تلت میلاوی کی یو ناشنا کچه تا مدینه تا بدی سوچ لار یالا یو خو مدینه تا سلی دینا پارا لار چی جیو من دو یو منزو که بیز غیری کچه تا لار چی لک بگیو گرزا او د دې مسیح نبوی په خوا شا کې سړی سینای سوچ کې چې دلته د پلاني صحابي کور به دلته به د پلاني و دلته د پلاني و او داسې پوهه سړی چې هغه ته درسه معلوم وي ورته وښي انسان د زړه د ایمان د لاسه داسې ټوپونه وایسه چې دا څومره اوچت خلک و نو شهداء المهاجرین عفوا دا څلور دي مهاجرین څلور دي او انصار څو دي پنځه شپېته یو پکې هغه یهودی دی اچھے مرشے ہو نمی اعتمالو دے گئے نا مخیریق نا مخیریق خبر منکو مخیریق یہودے دے من دلتا خبر دا انصارو دا مہاجرینو کو دا قوم پا سطح جی تلے دے قزمان خود تلے خود دے خود دے قوم نا خود دے کنا خود یہودے دا دوی نسدے جدا دے نا پا انصارو کی دے نا پا مہاجرینو کی دے نا مہاجرین سو کسان شہیدان شوی دی سلور او انصار پینزش پیتا او یو سوک تے یو یهودی دے مشہور خبر دا دا چی دا مشرکانو نا دویش کسان چی دا غا مردار شوی دی خو صحیح خبر دا دا کم چی اکثرو مؤرخینو لکلی دا تحقیقی بھی کردے اگر دا دا چی دا مشرکینو نا و دیرش کسان مردار شوی دی و دیرش کسان و دیرش کسان دا مشرکانو نا او دا مؤمنانو نا سو دا مؤمنانونا او یا کسان شهیدان شویدی کلی چی دا مسلمانان رالو مدینه تا او دا ماوی چی شپد سوا شپد اتوار وا نو مسلمانانو دغ شپا دیر پا دغه کی تیره کلی دا پا تکلیف کی دا شوال میاش و دریم کالو دا هجری او دا شوال پا میاش کی دا شپد سدا شپد اتوار دا او اتم شوالو اتم شوال پا دیزی که دوی خویو ستلیو مشکلات دو یو دا مشکل چی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چوکی داری کولواری دویم دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چو چی دیسن دا مشرکان سزی پوری لارشی و بیا واپس پا دی مدینہ باندی حملو کی کی دیشی دیسی و کی دا شپا پا مسلمانانو بانی دیر دا دا سوچ و دا فکر و دا غمش پا تیره شو سرد دی چی سبحان اللہ زخمیان آغا زخمیان دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا کور پا خواک و رادو دا آغا چوکی داری کولا تیسی مومنان زیتا اسلام که دا نپیدا کی چیر دومر سخت جنگ نرالو او پا یکی خپل خپلوان تیلارو او بیا دا پیغمبر دا دروازی سر و لیو اسلحه نوری دی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بانی س خو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا دا سوچو چی دی سنے دا خلق واپس رش بے پاگ وقت کی بل غزارا پی خشوی دا چاگی دا غزوت
حمراء الأسد ولكي حمراء الأسد ده مستقلة غزا نده ده دي أحد دي غزا سرا تلليشيوي غزا ده بدي كي سشي وسنوشي أو ده دي ده كم خلقوتي وكم نووتي ده إن شاء الله بروان درس كي واضحة كو الله سبحانه وتعالى سنگي چه منك بدي مبارك جمعات كي وزي كريو ده شان الله سبحانه وتعالى منغا او سوك چه ده بيا نوري او سوك چه گوري الله دي منك طول بجنة الفردوس كي ده صحابة كرام وسر يوزي كي والله سبحانه وتعالى منكم دغ ايمان او دغ جذبه پیدا کی کما چې په صحابه کرامو کې و او الله سبحانه وتعالى منګه دا غوی په نقش قدم روان کی او الله سبحانه وتعالى دې دا کوم خبرې چې منګه ور ولله دې موږ له په دې باندې د عمل کولو توفیق راکی هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.